او خلیفہ چې هر مرسوم هر امر هغه صادروي هغه به زما د لارې نه صادریږي او دا ډیر خطرناک وظیفه و چې د ایجاد کړ ځکه د اموي دولت هغه روب دبدبه ختم ک خلیفہ هغه تش په نوم سره یو شخصیت پاتې سو او ټول واک هغه د منصور و لاسترالی منصور تقریبا ډیر وخت هغه د اندلس واک او سلطنت د پلاس کې د ورسته بیا د زامن رااله څلور سو دوه ورسته د زامن حکومت هم ختم سو او د فتنو دور شروع سو د فتنو دور معنا دا چې په اندلس کې یو واک نو سو پاته بلکې دا واک سره منقسم سلو او هر څوک به چې چا به وس درلودي هغه به راولاړی دی د بل سره به جګړه کوله یعنی د امویانو یو شخصیت به اختیاروي چې دا زموږ خلیفہ دی او نور به بل شخصیت اختیاروي هغه بل دا زموږ خلیفہ دی او جګړې به د مسلمانانو په منځ کې دا د فتنو او د جنگ او د جګړو دور تقریبا تر 422 پورې دوام ودرلودي 422 کې بیا یو مهمه واقعه په اندلس کې پیښ شوه چې هغه د مسلمانانو د مستقبل سره ډیر تړاو لري او هلته د مسلمانانو کم وجود چې دی د هغې ابتدا د انتها ابتدا د دې ځینه شروع سوه د مسلمانانو زوال هغه د دې ځینه شروع سو کله چې یو وزیر راولګېدی او اموي خلافت د دې لغوه اعلان کړه چې د دې وروسته اموي خلافت په اندلس کې نسته د دې وروسته ملوکي او طوائفي دوره شروع کیږي په اندلس کې د هغې معنا ده چې په هر ښار په هر علاقه کې به یو بادشاه وي او هغه به خپل حکومت لري خپل سلطنت به لري د بل اختیار به پر هغه باندې نه وي د بل تر واک لاندې به نه وي نو په دې کې تقریبا شل دولتونه په دې وړه علاقه کې هغه قائم سوه شل دولتونه د دې حالت باره کې ابن حزم رحم الله فرمایي چې فضیحة لم یقع فی الدنیا مثلها فضیحة لم تقع فی الدنیا مثلها وایي یو داسې د شرم کار چې هغه په دنیا د دنیا په تاریخ کې تر ننه پورې نه دی پیښ شوی هغه څه شو دی وایي هغه دا دی چې د اندلس په دې وړه علاقه کې څلور کسان دي چې هغه هر یو ځان ته خلیفة المسلمین او امیر المؤمنین وایي یعنی دومره غټ لقب د ټولو مسلمانانو خلیفه هغه د پر ځان را منحصره کړی دی او په دې وړه علاقه کې نو دی وایي دا په دنیا کې داسې بله د شرم خبره هغه نه ده واقع شوې د مسلمانانو په تاریخ کې نو دا ملوکي او طائفي چې کوم سلطنت و دا دوام درلودی تر درلودی د دې پورې چې بیا د مغرب نه یوسف ابن تاشبین هغه رالی او څه د حالات یې سره کنټرول که د مسلمانانو د زوال دا تاریخ یې لږ نور وشت کی خو مسلمانان هغه حتمي خبره ده چې د شکست سره مخ و حتمي خبره ده چې هغه پر دارنګه بې اتفاقۍ سره به دوی د نصاراو په مقابل کې ټینګ نسي پاته کېدای بلکې د مسلمانانو حالت دې ته راورسېدی چې د یو بل پر خلاف به د نصاراو څخه مدد اخستی د نصاراو لشکرې به راوستلې او مسلمانانو په مقابل کې به جنګولې دغه حالت مسلمانان راورسېدل او اخر پورې چې د دې پورې چې قرطبه هغه سقوط وکړي په کال 1492 میلادي کې او د مسلمانانو تاریخ په اندلس کې تر اوسه پورې هغه ختم سلو هغه پای ته ورسېدی زما عزتمندو وروڼو دا مختصر د اندلس سیاسي حالت و که موږ د اندلس و اجتماعي حالت ته وګورو د مسلمانانو په دوره کې اندلس کې مختلفه قسمه انسانان اوسېدله د عقیدې په اعتبار سره هم مختلف عقاید و ادیان و یا دا رقم د جنس او د ژبې په اعتبار سره مختلفې ژبې وې مثلا هلته نصارا اوسېدله چې د اندلس هغه اصلي سکان و اصلي اوسېدونکي و هلته یهود اوسېدله هلته مسلمانان اوسېدله او د مسلمانانو او د یهودو نصاراو ترمنځ مختلف مناظرې کېدلې او ډیر خلک به و اسلام ته داخلېدله کله چې د اسلام حقانیت به هغو تر سترو کوي امام ابن حزم رحمه الله هغه د نصاراو سره هم مناظرې کړي دي او هغو ته د هغوی تحریف ور ثابت کړي دي او دا رقم د یهودو سره هم مناظرې کړي دي دا رقم په لسانی توګه د ژبې په اعتبار سره هلته عرب اوسېدله هلته د اندلس خپل اصلي سکان اوسېدله هلته بربر اوسېدله امازیغ قبایل چې ورته ویل کېږي نو دا یو قسم مختلط یو دولت جوړ سو چې یو خاص صفات هغوی د ځان سره پیدا کړه علما کرامو د هغې تفصیلات هغه بیان کړي دي په علمي لحاظ سره اندلس هغه ډیر پرمختګ وکړي خاص کر د امویانو په دوره کې د اندلس نه یو جنت جوړ سو کله چې اروپا دا په تیارو کې پا
په ظاهري او معنوي تیارو کې غرق کوله. دلته اندلس کې مسلمانانو او دار کمالته چې کم اهلي ذمه اوسېدله، هغوی ډېر په راحت په امن او سکون سره ژوند کوي. په اندلس کې به د شپې ډېوې بلېدلې، لارو کوڅې او سړکونه دا به روښانه وله. د شپې به تر سهاره پورې هغه ډېوې بلېدلې او دا رقم اندلس ډېر علما کرام وزېږوله چې په مختلفو فنونو کې، که دیني علوم دي که دنیوي علوم دي، او حتی پر اروپا باندې د اندلس اثر هغه باقي پاتې سو. بلکې د اوس وخت مفکرین هغه دا وایي چې د اروپا اوسنی چې کوم پرمختګ دی دا پر اندلس بنا دی، دا د ابن رشد پر فلسفې بنا دی، دا د ابن حزم پر دراساتو بنا دی، او دا د نورو علما کرام چې کوم علمي آثار پرېښو پر هغو بنا دی. د خلفاو مینه د علم سره ډېره زیاته وله. د هغوی یوه بېلګه زه ستاسو په مخکې پېښوم. حکم المستنصر بالله دا اموي خلیفه و، هغه د کتابو سره دومره مینه درلوده چې یو دومره غټه مکتبه په قرطبه کې جوړه کړه چې په هغې کې 450,000 مجلده کتابونه دراجمع کړه، 400,000 مجلده کتابونه دراټول کړي وه. ابن حزم رحمه الله فرمایي چې 40 مجلده صرف د دې کتابو نومونه دي، صرف فهارس 40 مجلده ته رسیږي د دې مکتبې. ده به و شرق ته کسان لیږله، او په شرق کې چې عراق او دارکم په شام کې چې کوم کتابونه به چاپېدله هغه به د اندلس ته راوړه. بلکې د الاصفهاني چې کوم اغاني کتاب دی، الاغاني، دا د چې کله ولیکئ دی په شرق کې و، دا کتاب اهل شرق والا نه ولیدلی. حکم المستنصر بالله د دنه واخیستې په پیسو باندې او اندلس ته ورسوي. نو دومره د علم سره د هغو خلکو شوق و، او د دې وجه ډېر علما کرام په هغه علاقه کې پیدا سوه، لکه امام قرطبي رحمه الله، امام ابن العربي رحمه الله، امام ابن حزم، ابو الوليد الباجي، ابن رشد او ابن عبد البر، او دارکم نور ډېر علما کرام چې د هغې تاثیر د هغوی تصنیفات تر وسه پورې په مسلمانانو کې پاتې دي.